اسوات یو مشهور سنگر نیلو جان چې پروګرام نه بعد کور پلا روانه وا او کور ته تللا چې پلا رکی پی معلومه کسانو دزی کړی دی د هغه په گاډی باندې چې هغه کې هغه هم زخمی شوی دا او کم ډرایور یو هغه هم زخمی شوی دا دغه قاتلانه حمله پی شوی دا د دې قاتلانه حمله په اړه کې تاسو سره پوره معلومات شریکو چې تاسو هم خبر شي او کتار تاسو د دې په اړه کې پوره معلومات حاصلول غواړئ تاسو موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ ځکه چې دا ویډیو مو تاسو ته پاره راوړی دا چې د ټولې واقعیا تاسو هم خبر شي او تاسو ته معلومات هم ترلاسه شي نیلو جان اوس د دې په اړه کې څه ویلی دي او د هغه فیملی د دې په اړه کې څه ویلي چې دا حمله پې چا کړې ده او د دې څه داسې لانجه یا څه داسې خبره د چا سره راغلې ده چې هغې پې دغه حمله کړې ده خو دوستانو که تاسو ته معلومه وي نیلو جان به مخکې سندرې د فلمونو دپاره ویلې خو اوس چې د هغې دغه سندرې ویل بند شوي دي بلکې د ټولې فلمي دنیا او د سنګرانو کارونه خراب شوي دي هغې اوس ډېر په پریشانۍ سره مخ دي خو دا ځینې سنګران چې د سوات سره تعلق لرونکي دي هغې اکثر مجري کوي او په هغې اکثر د شپې پروګرامونو ته ځي او هغې کې سندرې وایي هغې کې هر څنګه خلک هغه پروګرام کې ناست وي ځینې داسې غلط خلک وي چې هغې ته دې ته ډېر په غلط نظر باندې ګوري او ډېر په سپک نظر ورته ګوري نو ځینې هغه کسان هم بیا په دې باندې حمله کولی شي چې کوم پروګرام کې دغه بد خلک ناست وي خو د دې د دغه کسانو هیڅ پته نه لګي د دې چې د پولیس سره رپورټ هم درج دی پولیس وایي چې موږ به د دې کاروایي کوو او دغه کوم منظم چې ډزې کړي دي جرم یې کړی دی دغه به زر تر زره ګرفتارو او دغه به مونږه تانی تراولو او د تبه مونږه سخته نه سخته سزا هم ورکوو پولیس هم ویلی دي چې هیڅ قسمه وی دا به مونږه گرفتارو نو د دې هم د پولیسو نه غوښتنه ده چې د پولیس دې مونږ سره مدد وکړي او مونږه د خپلو پولیسو نه مدد غواړو خوږو دوستانو دغه سي خلکو باندې ډیر ظلمونه روان دي که تاسو وګورئ داسې ډیر سنگران مړ شو او قتل شو الله دې هغه خلکا تبه او برباد کړي څوک چې په نس خبره باندې د یو کس ژوند ختموي یعنی هغه مړ کوي تاسو ټول پې امین وایئ او الله دې وکړي چې پولیس دغه کس ته سخته نه سخته سزا ورکړي.